دا یو روس سوال کړی دی چې تا په یو درس کې دا خبره بیان کړې ده چې ټلیفون د موبایل په آدابو کې چې څوک چا ته ټلیفون وکړي نو سلام به هغه کس اچي چې چا ټلیفون کړی دی. او بیا د پای کې یو واقعه ذکر کړې ده د شیخ الباني او د شیخ صالح الفوزان. نو دا واقعه ما په کتابونو کې وکته خو میلاونه شوه. نو دا کم ذکر ده؟ الجواب اولنی خبره خو دا ده چې دا خبره ما کړې ده، دې اقرار کوم چې د ټلیفون ادب دا ده چې څوک ده د ټلیفون وکړي نو سلام به کم یوه اچھا جی ٹیلیفون کرے امنگوی ددی دسی مثال لکه سوک جیتا تو ور ٹکے اجازت واڑی یو سڑی تا ور وٹکو نو تبو تا دنی نو السلام علیکم اب ور وٹکی تا تبو السلام علیکم تو تا وعلیکم السلام. بیا دوی چی دا واقعی تا ذکر کرے شیخ البانی رحم اللہ و شیخ صالح الفوزان حفظ اللہ دا غلط پوشے ضرور ما شیخ صالح الفوزان نری یاد کرے ما شیخ صالح بن طاہ یاد کرے دا واقع دا دوی دا غنه دا شیخ صالح الفوزان بگینیشتی خواه دا واقع پی خشوی دا شیخ سیب دا شاگر سره دا شیخ البانی رحم الله شاگر سره شیخ البانی و تا دا مسئله بیان کرده ده. او اغیر دیسی واقع و تا سوزی کرکم دیر ناشنا واقع ده دا شیخ سیب رحم الله شاگر ده شیخ صالح بن طاها ابو اسلام ابو اسلام کنیت ده او غلط علیم ده اغوی چی او پیر شیخ سیب شیخ البانی رحم الله تلیفونو کو زما کور ته نو زه نه وم نو زما وړي لور ټلیفون اوچت کو چې ټلیفون اوچت کو نو السلام علیکم رحمۃ اللہ وی نو دې شیخ به زما مبارکی ته پوښتنه کوي پلار دې کوم ځای کې او ته نشتی نو چې پلار دې راغی ته وته وایي چې محمد ناصر الدین البانی ټلیفون کړه او دې هغه تواضع او جزیره چې بیسو ته نه چې شیخ ټلیفون کړه تو البانی ټلیفون کړه وی صحیح وی کله چې کور ته واپس راځم زما لور ماته وی چو کس ٹیلیفون کھڑا ہوئی چی پلار تا بدی ہوئی چی محمد البانی ٹیلیفون کھڑا ہوئی فاجی دا خو شیخ صاحب چی سوئی ہوئی واپس مو ڈاریک ٹیلیفون ہوئی نوی شیخ صاحب ماسر خبری ہوئی جیسا خبر ہوئی بے ماتوئی چی ابو اسلام ہوئی تپوس کو ما جیسا ویستا دی لور چی ٹیلیفون ہوئی چت کو نو آغی ڈاریک ہوئی السلام علیکم ورحمت اللہ آیت دا کار دا دی ماشومی خپل کار دی کنه تاو ته دا خوري دي نو که علمي مسالي به موږ هم پوه کړه دې علماء دا جزي دا د استاد دي او د دنه د زرګاو لکاو علماء او استاد دي نو که دا د علمي مسالي او تاو ته خوري سي درې دي به موږ هم تم بیم پوه کړه یو موتی جن شیخ دا خپل کار دي بلکې مونږ چې سيز د کړي د استاد سره مونږ چې د کړي چې څوک ټلیفون کوي نو سلام به اغا چی کوم چې ټلیفون وشي کې دې به سلام نه چي وی شیخ ماتوی جواب ده قشان خبر ده نو پوه که پا دیبانی بیا ما شمانه و ده تربیت با دور خیل ساتی خواه خب منگه ده ما شمانه و ده خکوله تربیت که اگو بگه دیتا مگوری زمانگه ما شم نه ده سوینگیری ده ده پتا بانی بگه بازو ده جی سلام بازی تیلی بونی ها سوه سی چله او دلتا ما شمی دور خکوله کارو گی سلام واچه خوشی خوی نه پوه که پا دیما سلام بندی خد ده مسئله دا دا شیخ الباری با کتابونی که خونه دا واقع وز درور دا مطوله چی دا واقع دا شیخ سب کتابونو که کم زی که ما خود طولو کتو اولا نی خبر دا دا چی کل یو علم چا تا مسئله بیان کی چی دیسی واقع را پی خشوی و بایی که مسئله بایی ناغی بخپل کتابونو که نزکر که زکر که شاگرد چی استاز ما تا یوزی که دیسی ویلو ناغا سیرت بیانی نو یو پیر ما تا دا نسیر کرن شاگرد بیانی آغا کس بخپل دا خبر نبیانی نو دا دا شیخ صالح بن طاها ابو اسلام دا غسر دا وقیر اپا خشوی دا غیو کتاب دا العقید اولا لو کانو یعلمون او پا دی کتاب کی دا مسئل را ورد پا ولنی جلد کی پا شمار سم صفحہ کی یا پا ولنی سمک واللہ اعلم او پا دی مگن خبا کی پا دی مخشاری کی چسوک تپوسو کی جدا کم زکی او دام دا اللہ پا توفیق سر یو نعمت تا چلنا را کرے چی من خبر کونو گر اسی دزانه نیولیه اگه قصه گو مولیان و بشن نیو الحمدلله چی بس قصه سی ولو گورو نیچی سریشتی و کخبیشتی یشنیشتی بلکه خبر خواه دلائلو برناکی